بسم الله الرحمن الرحيم زمون سرا لیکچر 8 دینن او مایکروسافٹ ورڈ او مایکروسافٹ ورڈ کی انزرٹ مینو انزرٹ مینو کی نن کمانڈز دی مونږ بدا ڈسکس کو چې آیا یوزر چې کم دی مونږ او تاسو په انزرٹ مینو کی ایڈنگ کولای شو کلیئر شو یو پیج ایڈ کولای شو یو پیج بریک کولای شو یو ٹیبل کریئٹ کولای شو یو چارٹ یو پکچر صحیح شو یو سمبلس چې کوم دی دا مونږ دی کې څه شو کولای انٹری کولای شو نو دا غیر لپاره لومبی چې کوم دی زموږ سره کور پیج صحیح دی نو کور پیج زیات تر چې کوم دی د سب دپاره یوز کیږي په دې کې ریڈی میڈ ڈاکومینٹ دی کلیئر شو چې آلریڈی جوړ دی پکې دا پیجز نو دا تاسو چرته اپلیکیشن یا لیٹرس په دې باندې رائټ کوئ کلیئر شو یا ٹائپ کوئ نو دا د دې نه چې سلیکټ کوئ نو هغه به په کرنٹ ڈاکومینٹ باندې تاسو ته سکیږي هغه فارمیٹ راځي اوس دیس کې ایئرس ورکې کلیئر شو نو هغه انٹری کولای شي چې زموږ سره 2020 نو ایئر اٹومیٹیکلی ٹائپ د کمپنی نیم لیٹ سپوز ایس سی اے ورکئ صحیح شو او بیا چې کوم دی آتر نیم چې کوم دی یوزر نیم هغه آلریڈی هم چینج کولای شئ خپل پکې لګولی شئ نو بیا هغه فارمیٹ چې کوم دی ستاسو سره بسی دا به موجود دی کلیئر شو د دې لپاره بیا مونږ لاندې چې کله راشو واپس په دې باندې کلک کا سسٹم هنګ شو کلیئر شو هغې نه بعد چې کوم دی مونږ دلته بیا دغه ریڈی میڈ چې کوم دی تا څه کړی دی دغه تا ته آلریډی راغلی دی کلیئر شو بیا دلته کور پیج دی ټایپ آف د ډاکومینټس نو بیا دلته لیکلم شي کولی د هغې فوټرز هم جوړولی شي هیډرز هم شي جوړولی کلیئر شو نو بیا دې کې تاسو لیکل شي کولی چې ایکل ٹو آر اے این ڈی رینڈ شیپ 9 شیپ 0 پریس انٹر صحیح شو یا پکې خپل لیکل وکړئ داسې کلیئر شو نو په هغه فارمیٹ سره چې کوم دی تا ته به سکیږي پرنټ کیږي ٹائپ د ډاکومینټ ټایټل لیټ سپوز ټایټل ډاکومینټ له څه ورکوئ موږ ورته څه ورکو لیټ سپوز ډیټا کلیئر شو او بیا کنټرول ایف ٹو باندې کلک کړئ نو ریویو بیا هغه رنګي تاسو ته سکیږي راځي صحیح شو نو کور پیج دی لکه ریڈی میڈ کورس دی پکې نو هغه تاسو کرنٹلی څه شي کولی انزرٹ کولی شي چې کوم ستاسو خوښیږي نو د دې نه بیا هغه انٹری کوئ او کرنٹلی بیا تاسو د خپل پرپس لپاره دغه کور پیج څه شي کولی یوز کولی شي د هغې نه بعد بیا زموږ سره کنټرول اے سره ټوټلی سلیکټ کو دا څه کل لري کا بیا بلینک پیج صحیح ده چې ایکل ٹو آر اے این ڈی رینڈ شیپ 9 شیپ 0 پریس انٹر دا لیکل موږ وکړو صحیح ده اوس ته وایې چې زه د دې نه یو ایم ټی خالی پیج ته چې کوم دی څه کیږم زم صحیح شو داسې لکې زوم کو او اوس ته دلته موجود دی لیټ سپوز او بیا وایې چې ما بلینک پیج ته لاړ شي نو د دې په تھرو باندې ته بیا بلینک پیج ته تللی شي بل یو پیج ته تللی شي یا کنټرول پلس انټر وایې اٹومیٹیکلی د کنټرول پلس انٹر په تھرو باندې هم چې کوم دی ته بلینک پیج نه تللی شي نو دا زموږ سره سره شارټ کټ کیږي د هغې نه بعد بیا پیج بریک دی نو زیات تر پیج بریک چې کوم دی زموږ ستاسو لپاره ډېر انتہائی اهمی اوس لیټ سپوز تا لیکل کړی دي او ته وایې چې دا لیکل چې کوم دی دا په دې باندې دا پیج بریک کم او دا لیکل لاندې بل پیج ته لاړ شي او دا بره پاتې شي صحیح شو نو کوم ځای کې چې کرسر موجود وي په هغه ځای کې به تاسو ته پیج څه کیږي بریک کیږي ګورې انټر نه اٹومیټیکلی بره لیکل هم پاتې شو او د هغې نه لاندې چې په کوم ځای کې کرسر پروت و هغې بل ځای ته څه کړه راوړو نو زیات تر تیسیس کوي واړه نو د هغې لپاره چې کوم دی دا څه کوي یوز کولی شي بیا نیکسټ نمبر ټاپک چې کوم دی زموږ سره ټیبل دی چې ټیبل دی څه شی آلریډي زموږ ستاسو ډېر په استعمال کې راځي ډیټا پکې خلک څه کوي انٹری کوي موږ چې کمبینیشن آف رو اینڈ کالم آر کانٹ ټیبل کلیئر شوی چې په دې کې زموږ سره رو او کالم موجود دي په دې کمپیوټر کې زیات تر تپوس کوي
लेट सपोज मुंगा यो टेबल ड्रा को सेशवा प्रैक्टिकल की या था सो इंटरव्यू वगैरह तलाट से सेशवा कमीशंस या बल डिपार्टमेंट तलाट से नो अल द जिकला कंप्यूटर वाला ना सिन था था पर कंप्यूटर्स के वही चीज दे तसोई दजम सरा कॉलम वही बल्लू मत सवेले शी फील्ड वत वेले शी चितास ते इजले दे द बल्लू फील्ड्स वेले शी औ ब्या ची कम दे दा सेलेक्ट को क्लियर शो दे तमंगा सवेले शू रो वत वेले शू सेशवा दासी दायो फोची कम दे सिली खुदा टोटली जों सरा चेशवा रो औ बल्ल में टपल वरत वेले शी या ट्यूफल वरत जियां तर खलक होई क्लियर शो दे दा ट्यूफल वेले शी औ दा यो ची कम दे मंग सेलेक्ट को सेशवा दे तम सवेले शू सेल सेशवा दा जों सरा चेशो सेल दा यो खाना ची कम दा नो दा जों सरा सेल दे तम सवेले शू सेल यो खानी तम सवेले शू सेल वेले शू नो बिया दा टेबल ची कम दे प शपगु तेरे खो वाले मंग सको क्रिएट को नो फर्स्ट ऑफ ऑल बाय डिफॉल्ट से कम दे ददी कीबोर्ड्स पत्रो वाने नो अगता सु दसे क्रिएट को ही मख किता सु अम्मा क्रिएट कले छे प्लस और दे प्लस प मंस की छे कम दे लकम वेट सो न जोड़े द टेबल अब ता पूरी खबर दा क्लियर शो नो बिया शेप प्लस बिया बन को द इक्वल प प्लस के बंदवा था तब यो खाना यो कॉलम्स क्रिएट कीगी वस द्री कॉलम्स क्रिएट के नो द्री जला बचे कम दे द इक्वल साइन वो के ओपो प्लस की वैसे की ऐड की बिया प्रेस एंटर न चिकला एंटर दबाओ के टेबल वा जमुन सर राश वस टेबल द सर फार खाले क्यूस के फॉर एग्जांपल रिकॉर्ड दे चे रोल नंबर सेशवा और बिया दल ता जमुन सरा नेम दे क्लियर शो बिया जमुन सरा से शेरे एफ स्लेश नेम दे एफ स्लेश नेम क्लियर शो बिया टैब बटन दे पर कीबोर्ड की सेशवा टैब चे अगर कलता सो प्रेस हुई सही नुस्ता सरा बा रो एंड कॉलम सिकी की दावा सेवा की रो एंड कॉलम बस सिकी सेवा की नुजियात तरता सो सी वी वगैरह चाला जोड़ा हुई या अखबल एकेडमिक रिकॉर्ड द पारा ची कम दे क्वालिफिकेशन द पारा सही शो या नूर स्कूल की क्लास वाइज डेटा ची कम दे अगर एंट्री का हुई नो तागी पर्पस द पारा मंगा टेबल से को यूज करो नो यो हुई जमुन सरा दा मेथड्स थे बल मेथड से लर्ड वो शुशी था आसान एजिस्ट मेथड چے انزرٹ او پا انزرٹ کی بیا زمون سره سی شیر ٹیبل کلیئر شو نو اسو گورا سو رو جوڑے 3 روز 3 کالمز جوڑے او سونا روز جوڑے نو اغا تدریس نہ سی کولے سلیکٹ کولے شی نو دلتا انی پدی فارم سره بیا سی شی سلیکشن شی خستلے نو بیا ام چے کم دے دلتا دا انٹری کولے شی بائی ڈیفالٹ ونڈو مطابق چے دا زمون سره رول نمبر او بیا دا زمون سره اغا شانتی نیم او بیا دا غینہ بات چے کم دے دلتا एफ स्लेश नेम फादर नेम शो क्लियर शो और बिया दल तसूली को एड्रेसेस वाली को क्लियर शो एड्रेसेस नोस द दी टैप थ्रू बानी अम दाता तसेवा की गिने बखपल रो एंड कॉलम्स क्लियर शो रो बता द बखपल बदी की सिके की सेवा की नदाई जमु सरा आसान मेथड्स दे जे स्टास सोने फील्ड्स दी कॉलम तमंग फील्ड्स वेले शो कना नागत काउंट का और दागे मुतालिक ची कम दे टेबल से का क्रिएट का न यवी द मेथड दे बल मेथड से कम दे जमुंग सरा बिया टेबल और टेबल की ची कम दे इंसर्ट टेबल क्लियर शो ची बदी क्लिक को नो दाई द टूल ना सिंपल दे ची नंबर ऑफ कॉलम्स सोने जोड़े नंबर ऑफ रोज लेट सपोज नेम क्लियर शो फादर नेम मेट्रक ए पी सी सही शो एस एस सी और बी एस सी और बिया एम एस सी बिया एम पी एल बिया पी एच डी लेट सपोज सेवन कॉलम्स मुंग ते बकार दी देखी नो देखी जमुंग सरा से शेवा ची सेवन और नंबर ऑफ रोज पकी सोना वाचे सेवन वाचे क्लियर शो या एट वाचे सही शो नंबर ऑफ रोज पकी सोना वाचे सेवन सही शो दाल लिखा और दिस की सेवन वो लिखा और बिया सो लगा ओके ऑटोमेटिकली लागे मुताबिक पता था छे शी ताबा क्रिएट शी क्लियर शो ये भी दाव मेथड्स थे बिया दागे ना बात ची कम दे जमुन सरा कंट्रोल ए सरा दा टोटली सेलेक्ट का उदा सका लरिका बिया वो फर्स्ट लार्ड शा इंसर्ट ऑफ इंसर्ट की ची कम दे जमुन सरा बिया इंसर्ट टेबल और बिया पेक्स कॉलम वेट पेक्स कॉलम वेट मतलब से शेरे क्लियर शुआ उस दिल तमंग दा टेबल क्रिएट को सही ना दा टेबल मंगा क्रिएट करे रे नो उस पेक्स कॉलम वेट सही शुआ बदी मंग क्लिक को उस बदी टेबल के मंग लिकल को लेट सपोजे नो दा दा से रवान दे सही शुआ नो दा पेक्स कॉलम वेट दे लान देना राजी बिया दा तो तदीश ना अमशी को ले چھ رائٹ کلک کے او نہ رائٹ کلک کے دونوں چی کم دے دلتا سن سرا لیجنڈ تھی صحیح شو آٹو فیٹ نہ بیا دلتا سو لکھی چھ آٹو فیٹ ٹو پیکس کالم ویٹ پدی وانی کلک کی صحیح شو پیکس کالم ویٹ نگر اس پہ اخوانی جی لان دے براز
دا مطلب چې کم دې زمو سره څه کوي لري ته وایې چې ټیبل دې ایسته نه اوږدېږي لاندې دې پسې راځي نو هغې لپاره دا یوز کېږي بیا د هغې نه بعد چې کم دې زمونږ سره په دې کې همدغه شان لیکل وکړو چې زمونږ سره نیم شو بیا د هغې نه بعد چې کم دې ایډرس شو کلیئر شوه او بیا د هغې نه بعد چې کم دې زمونږ سره مارک شو د سټوډنټ او بیا د هغې نه بعد چې کم دې زمونږ سره کال نمبر شو څه شوه سیل شو دا نمبر شو او بیا دلته را شو واپس رائټ کلک کو صحیح شو او د رائټ نه بعد چې کوم دی بل پاوا انزر ټیبل کې اټو پیټ ټو وینډو نو نارملی وینډو سټایل وینډو متعلق پتا د ټیبل داسې کې کریئټ کړي صحیح شو کنټرول زیډ واپس په خپل پوزیشن ته راځي بیا رائټ کلک کا او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی په ټیبل کې رائټ کلک او بیا اټو پیټ ټو کانټینټس چې څومره لیکل دي د هغې متعلق ما د ټیبل څخه شو نو کنٹینٹس پکې دا مطلب څه کوي لري کنټرول اے سره دا سلیکټ کول لري ها بل میتھڈس د ټیبلس چې کوم دي څه شي چې ډرا ټیبل هر شو چې په دې طریقه ته څه شي کولی ټیبل ډرا کولی شي پین در کوم لول به سرکل ډرا کې داسې کلیئر شو داسې یو فریمس به ولا ډرا کې چې کله فریمس دې ډرا کړو نو کالم کو تا ته پته ده چې کالم به زموږ سره په کم فارم کې هغه به زموږ سره یو ورټیکل فارم یو بل زموږ سره صحیح هاریزنټلی نو دا زموږ سره ورټیکل فارم دی کنه کالم کلیئر شو نو داسې ورټیکل اے کلیئر شو ورټیکل فارمس کې به موږ ته دا راځي او رو چې کوم د زموږ سره هاریزنټلی کلیئر شو هغه به هاریزنټل فارم کې ته څه کې ډرا کړي نو چې څونه کالمس دې جوړې څونه سیلس جوړې کلیئر شو نو داسې ریډی میډ چې کوم دی آلریډي موږ ته لائن ډرا کوه او ټیبل چې کوم دی څه شي کولی یوز جوړولی شي په دې طریقه ام ټیبل کریئټ کولی شي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی اریزرز په دې کې راځي اریزر اریزر زموږ سره اصل کې ربړ دی په دې لپاره چې کله په دې کلک کړو نو ګورې اریزر دا خانه مکمل خالی کول غواړي صحیح شوه دا خانه مکمل خالی کول غواړي نینې دا سر کې دا سټار غونتې دی دا سټار غونتې په دې ودروه په دې لاین باندې اٹومیټیکلی اریزرز دا به څه کیږي لرې کیږي کنټرول زیډ واپس بیرته د انډو په تھرو د څه شي راتللی شي هغې نه بعد بیا زموږ سره دلته د دې بانډرز دا ویټ چې کوم دی د لاینس دا سیوا کولی شي ګوره دا اوس ما سلیکټ کړو سنی ډیټا ای تی وی چې زه هغې دپاره بانډر څنګه کریئټ کوم دا سلیکټ دی بل نه ټیټي صحیح شولا پی ټی چې کوم دی زموږ سره صحیح سیوا ای دغه شانتي کلرس دې ته ورکولی شي مختلف ډیټا ای او مختلف فارمس کې ورته بارډرز کریئټ کړي هغې ته څه شي ورکولی کلرس ورکولی شي کلیئر شو دا ډیزاینینګ دی بیا پی تاسو دا ډیزاین څه شي کولی کولی شي د هغې نه بعد بیا زموږ سره واپس زو او انزرټ په انزرټ کې چې کوم دی بیا زموږ سره ټیبل او ټیبل کې کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل صحیح شو بل دا میتھڈس دی سیمپل میتھڈس کلیئر شو چې زموږ په شان ساده سړی او داسې لیکي چې دونه پیسې نه کوو رول نمبر کلیئر شو داسې ولیکي او بیا کاما بیا څه ولیکي نیم او بیا د هغې نه بعد ساری بیا کاما نیم کې بیا کاما ولګي او بیا چې کوم دی دلته ایڈریسز ولیکي صحیح شو او بیا کاما بیا چې کوم دی مارکس ولیکي کلیئر شو داسې سیمپل ټیکسټ او کاما وسه لګي او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دا ټوټلی سلیکټ کی او د سلیکټ کېدو نه بعد بیا ټیبل او ټیبل کې کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل نو سیمپل لیکل لی څه شي دی کنورټ کا ټیکسټ دی کم کنورټ کا کلیئر شو نو د هغې نه بعد دلته اوکے ولګي نو اٹومیټیکلی ستا سره ټیبل څه کیږي کریئټ کیږي نو بیا د ټیبس په تھرو ځه چې څونه رو کریئټ کړي هغه نه رو ته څه شي کولی کریئټ کولی هغې نه بعد کنټرول اے سره سلیکټ کا او بیا څه شي بار شي بیا انزرټ او انزرټ کې چې کوم دی زموږ سره ټیبل او ټیبل کې چې کوم دی زموږ سره ایکسل سپریډ شیټ کلیئر شو اوس ایکسل فارم کې هم ټیبل کریئټ کولی شي ګورې ایکسل دا ایکسل شیټ شو کنه کلیئر شو نو ایکسل مخ کې به مونږ وو چې دا مونږ د کاونټینګ د فار یوز کوو مختلف فارمولا چې کوم دی په دې کې مونږ سالوشن کوو مختلف فارمولې به په دې کې مونږ سال کوو نو دا غیر لپاره مونږ دا څه کوو یوز کولی شو نو اوس دیس کې ولیکي چې زموږ سره نیم او بیا چې کوم دی زموږ سره جاب صحیح شو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته سیلری داسې ولیکي نو اوس دلته لاندې کلک کړه هغه ټیبلس فارمیټس په هلته هم داسې کریئټ کړي ایز اے ایکسل هم یوز کولی شي کلیئر شوه اوس دیس کې مونږ لیکل وکړو په دې کې صحیح شوه دلته کلک ولګو صحیح ده او دې ته یو څو نمبرس ورکړو داسې کلیئر شو داسې نمبرس ورکړو
اسی نمبر اسائن کوس ایکسل کو تھرو بانی فارمولا یوز کوچی ایکول ٹو انیشلائزیشن سٹیپ دی فارمولا ایکول دی بیا ایس یو ایم سم او بیا شیپ 9 سمال بریکٹس او داغی نه بعد سلیکٹ آل سیلری اوس ٹوٹل سیلری په یو ځل دلته جمع کی او بیا شیپ 0 او داغی نه بعد بیا سو لګی پریس انٹر اٹومیٹیکلی ایز ای ہول نمبرز چې سونه می تا ته په یو ځل سکی دا وا سلیکٹ کی نو دا کار ہوگی ہم بھی آپ ایکسل کی طرف سے شی کولے کولے شی نو دا سی کاؤنٹنگ والا ڈیٹا ہے فارمولا والا ڈیٹا ہے چھ پاگے اپلائی کی گئی نو ایم ایس ورڈ کی بیا دا سو دا غیر فارا دا ٹیبل سے شی کولے کریئٹ کولے شی دا ایکسل فو ترو او بیا پا کار کولے شی اگین بعد بیا زمان سرا کوئک ٹیبل کوئک ٹیبل مطلب سا دے ریڈی میڈ دے چھ آلیڈی زمان سرا دلتا موجود دے کرنٹلی او آغا ٹیبلس تا دیس نا چشی کولے بے یوز کولے شی چی دل تسوی کوئک ٹیبل پا دے کی فارمیٹس دی کرنٹلی چی کم فارمیٹس تا خوخی گی آغا دیس نا بیا تا چشی کولے استعمال ہو لے شی اس لیٹس سپوز دا فارمیٹس دی خوختے یا دا فارمیٹس دی خوختے کلیر شو نوز دا فارمیٹس دی خوختے کلیر شو نزمون سرا لیٹس سپوز اس اکتوبر نومبر دا کنا کلیر شو دیس کی منگا نومبر ورکو کلیر شو این او بی ما ورکو سیش والا نومبر لیٹ سپوز او بیا داغی نه بعد چې کم دی دلته به کې انٹری وکړه چې 2020 کلیئر شو بیا دلته په دې په ځای باندې څه شی لیکلې نیمس شی لیکلې سیش وا خپله انٹری پکې کولی شي 2020 کلیئر شو 2020 یس کلیئر شو داغی نه بعد چې کم دی زمونږ سره دا مونږ لری کړو او هغې دې په ځای باندې څه شی فوټ کړو نیم فوټ کړو او د دې په ځای باندې دلته کلک کړي او دلته څه فوټ کړي ایڈریس فوټ کړي یا ایپ سلیش نیم فوټ کړي کلیئر شو ایپ سلیش نیم او دلته چې کم دی بیا ته څه فوټ کړي داسې ایڈریسز فوټ کړي کلیئر شو ایڈریسز شو بیا د هغې نه بعد چینجز پکې کوه بس د دې په ځای بیا نور څه چې ستا څه ضرورت یې هغه پکې ولیکه مارکس شو کلیئر شو داسی فارمیٹ سره نو دا ته بیا څه شی کولی دا ته په دې په تھرو کولی شي دلته رایټ کلک کی نو نور پکې هم انزرشن شی کولی او ڈیلیشن هم پکې شی کولی صحیح شو دا فارمیٹس دی بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره واپس لاړ شي انزرٹ او انزرٹ کې چې کوم دی زموږ سره ټیبل کلیئر شو کوئک ټیبل دا ته دې په تھرو کریئټ شو بیا کنټرول اے سره دا څه کلر کړه او بیا یو سیمپل ټیبل څنګه ډرا کا دی دیس نه کلیئر شو دا سی سیمپل ټیبل څنګه څه کو ډرا کو صحیح ده اوس دیس کی ماولی ک چه نیم او بیا چې کم دی زنګ سره فادر نیم کلیئر شو او بیا راغی نه بعد چې کم دی دلته مونږه ایڈریسز لیکلې کلیئر شو یو کس ته غوس دیس کی کوېشن کې چې ما خو دا ډیټا لیکلې د دنیا کار می کړی دی خو دې ته نمبر ورکول پکار دی صحیح شو هغه زما هغه پیر سب کې زما پیکر رخ شوی دی نو هغه به بیا تاسو څنګه کوئ دلته به رائټ کلک او د رائټ کلک نه بعد انزرٹ او انزرٹ کالم ٹو دا لیفٹ کلیئر شو یو رائټ ته یو لیفٹ ګوره لیفٹ اٹومیٹیکلی یو کالمس ته غټ کریئټ کولی شي نو هغې کې دلته څه ولیکه رول نمبر کلیئر شو زموږ سره څه ولیکه رول نمبر دا ولیکه بیا وایي چې یار دی رائټ سایډ ته پکار دار چې مارکس هم بغیر سټوډنټ راشي یو کالم بل کریئټ کول پکار دی نو بیا انزرٹ او پا انزرٹ کی چکم دے انزرٹ کالم ٹو دا رائٹ نو رائٹ طرف ہم چکم دے دست سکے گی دعوا کریٹ کیے گی نو دیس کی ویبیا سور کی لیٹ سفاز مارکس دا چکم دے دلتا چی کولے انٹری کولے شی اگے نہ بعد بیا دلتا لکھل مک لو چی ون شو بیا منگو چی ون کو شو او آلریڈی زمون سرا اس چکم دے ریکارڈ سے وا دے صحیح دا لکا ٹو ریکارڈ ہم زمون سا موجود دے اوس پس کول پکاری نو هغه د ټیپ په تھرو بیا تاسو شی تلې کلیئر شو چې دلته اسد شو فادر نیم سی کم دی زموږ سره جان شو او ایڈریس یې زموږ سره چې شو خار شو او مارکس یې زموږ سره سونه شو 300 شو لیټ سپوز بیا ټیپ په تھرو هم ته بل شی کریئټ کولی خو د ټیپ په تھرو نه نو بیا تاسو څه شی کولی رایټ کلک او بیا انزرٹ صحیح شو او په انزرٹ کې چې کم دی رو بلو کلیئر شو لاندې رو یا دلته بنا دا د څه شی ټیبلس دی نو رائٹ کلک کا او بیا انزرٹ او بیا بکی رو اباو کلیئر شو پہ دیوانی کلک کا نو اس رو اباو رالا اس بیا اریزر رو اخلا اریزر کی چکم دے لمبے دا لری کا بیا دا لری کا صحیح شو
او بیا ڈالری کا او بیا غینہ بعد چی کم دے بیا سکھ ڈالری کا او دل تبیر تب دے کلک کا پا اریزر بانے او دل ترا شا دل تولی کا چی ایس سی اے کلیر شا ڈی آئی ٹی اسٹوڈنٹ ریزلٹ یا ڈی آئی ٹی اسٹوڈنٹ ریکارڈ ڈی آئی ٹی اسٹوڈنٹ ریکارڈ ایس ٹی یو ڈی اے ٹی اسٹوڈنٹ ریکارڈ کلیر شا اسٹوڈنٹ ریکارڈ دا تا سکھ انٹری کا بیا تو وی چی دا خبری دی چی دا دی منس تا کم کلیر شا دا سلیکٹ کو بیا به بیرته واپس فهوم ته ځي کلیر شو یا به ای وی کنټرول ای په دې دې کلیک کو صحیح شو سنټر ته شو ویچ ووډ شي کلیر شو سایز یې لږ غټ شي نو هغه واپس هغه کمانډس بې دی تاسو څه شي کولی اپلای کولی شي کلیر شو نو دا فارمیټ سره ټیبل تاسو څه کوئ کریئیټ کولی شي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی نورې خبرې به وکړي سبا وکړو صحیح شوه دا به الن بس دي Thank you.